نو مرګرو سمندر اورسیدو دلته کې د افشار تروانیو دلته کې موږ خپل بایک وترم دلته کې په پارکینګ ته او د دې ځای نه زمونږ هایکینګ شروع کی موسم خو لږ ګرم دی ور ډېر تیز دی او ګورو کنه هایکینګ کې ځان سره کم چې د موجود لپاره کم خواږه شربت وغیرہ هغې نه به د هغې په مدد سره به ځو روان به یو او د بایک پارک وو د سیکیورټی ګارډ سره خبرو شو اوس دې نه مخکې ځو دا مونږ روان یو پلار کې دا کسان لګیا دي دا ستاسو د راتلو لپاره لارې جوړوي او دا ډېر ښه اقدام دی د ټورست لپاره دا ټول لګیا دي څه دا دي څه هغه دي زموږ په بیک باندې دي او دا مزیدار سیند درې دندې لپاره دوی لګیا دي او دا لارې جوړوي چې ما او تا پې په اسانه باندې ځو راځو وای نه ها دا چیک کړه ویو دا جارګو ټریک نه ډیر زبردست لار ده ټریک خو دومره ګران نه ده آسان دی تاسو لیدای شئ او که خیال وکړئ نو څه کسان دا لګیا دي دوی نور هم دا لاره لږ آسانه ټول په شریکه په اتفاق راوتی دي دا ٹریک تے چیک کئی ٹریکنگ کی جٹو نے نا مجھے لا رہا تھا ہاں گئی نڑا پہ کسی نے اٹھا ہوں
mungkin dah meter kena sura kerja macam yo zaman dah. Kadang-kadang apa tu dia bawa si main. روان یو پټریک جارو لار کوم ښکته فیوالیا نمبر لار نه پاتې ریک څنګه چې ماستی ما وای آسان دی اوس په ری وګلاسا ګران څنګه دی راځي دا لار ته تاسو لیدای شئ This is the Jarogo Waterfall. Why not? There, my dear, there is a city that's running in Zimbabwe. There are fun there. Doom Ralar Salehu, he is Tarashi. If you have a man, you can't get a man. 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 خو کم چې تخکاری هغه تاسو صرف د کیمرې په شیشه باندې دا واټرفال لیدی شئ راځئ سوار بنا ولی که دید و جن قبل واترفال چیه که قایب شده The waterfall. Wow.
جارو واٹر فال تو شروع واسه جارو واٹر فال څنګه کوم دي ګره نو موږ تر درې درې څنګه روان دي له څنګه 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 روان Go waterfall again. Then go waterfall. Margaro, this time Kimungara Khataliyu, the Afshar, comes in the Afshar top day. افشار پر یې سر باندې مونږ ناست یو ډېر زیات اوچت هایټ دی زه به ستاسو ته د دې د هایټ هم ښیم چې تاسو وایئ نه چې دا رقم ځای نه سټارټ شوی دی او د دې جوروالی څومره دی دا که تاسو وګورئ که نه دا د هغه ځای نه دی چې وړوکی وړوکی را روان دی دا راغلی اصل واټر فال دې ځای نه شروع شوی دی او بیا دغه شان دا ښکته بهیږي زه به تاسو د دې هایټ هم وسښیم ٹھیک تھا دا اوس په دې ټایم کې موږ موجود یو دا ابشار پر ټاپ باندې دې ځای نه دا ابشار سٹارٹ دی تاسو ته دې د دې نفره نه ہائٹ ہے ما زیرا خطرناک دی ګوره و ها پر ٹیکس تھا تو زبرا باندھے تھا جاروگو باندھے جو اچار گلان بھی ٹریک ہو رہا وسن اور مکوڑا نہیں باندھی جو ادھر ہو سکے ٹریک بڑا تفائی ہو جاروگو باندھا بم سے تفائی ہو کیسی بھی نہیں اور دموں گا آخر نہیں منزل جی رہے جاروگو باندھا تھا ان شاء اللہ آگے تب جو ملاقات جاروگو بانڈا چلوانی کا نا جاروگو بانڈا راځئ ستړي شوی
جارګو باندې تر ورسېدو. وا ډېر زیات ستړی شوم او بیا هم خپل منزل ته راورسېدو. جارګو بانډه راځئ ښه جارګو بانډه در باندې نیمه دغه جارګو والنې سټارټنګ ویو ده. دې ټایم کې اوس موږ موجود یو د جارګو باندې په یو مسجد کې. بهر زیات موسم خو ډېر مزیدار دی، وریځې هم دي. موږ ډېر زیات ستړي شوي وو نو دلته راځو. دې جومات کې مې لږه ډډه واچوله، موږ چې لږ آرام وکړو لږ دمه شو، له هغې نه بعد به بیا بهر ته وځو. بهر به ویو ده تخیو اوس پورې خو سور نور و، خو اوس وریځ راغلي ده. ډېر زبردست ډېر مزیدار موسم دی او تاسو ته به اوس خیو. دا تاسو ته زه بهر ویو خیمه، ویو چیک کړئ. ډېر سپیشل موسم دی. قسم نشي په محفل کې څه ته ناست یم. کیمپنگ لپاره دا ځای ډېر مزیدار سه. کیمپنگ به ډېر زبردست کېږي. لکه چې لاندې خپله کابل هم دفکي هوار دی. هوار هوار دی ډېری.